Kelly Astrosnov, Amalde Lutulu, Kermit Chandrabanota, Bilhusus, Hukumata, Lamhiei Fikriade. Lamhiei Fikriade, Hukumata, Puluna Awal, Dimukul Zimadorvi, Amatoruna, Yutasno. Digajan, Kumitri Kesarayushu, Kefiat Sarayushu, Vatian, Dusi Astrosnov. Sudina Marke, حالات خرابیږي انداز مګری انداز کوي انداز شملات راځنه د مو حالات خرابیږي د نشواشتا نسونشتا بلکې د دوی حکومت په هاري تاس خپل حق غوښتل لپاره आवाज او چتې او افسوس افسوس باندې ته اوسه پورې کلونه تیر شو ایمو لپاره ایوا مسله حل نشوا زه به صرف انداوم سو خود د ډانډر او د بشاري علاقو مسایل د کله نه شروع دي حکومت ویني نه حل کوي حکومت ویني ټول اقدام نه کوي صدا وځي کې ویني په لول باندې چې دغه ځای کې وروړی کوي ماشي په کور خداره چې حکومت یې په لور پر مې د شون سره غوړې کې چې بیا کې شو شیا شیا تر ګټاس کنه کې سونی سونی تا سونی شیا د شیا سونی تا لیکن بلا حواله سے بہت سے افسوس ہو کو سبگا اجام کوم کیفیت ہو مو بشاری والا مشران سره بربتا کیلا ای بشاری مشران ته بمویلا ته تسا جنگ حل نه دی زمکا کرلی شوی دی تدیا کرے تدیا کری جنگ حل نه دی تار ایز قانونی لکه څنګه د ډنډر والا تاسو را قانونی لاره ته گئی تا قانونی روزا خود دې بشاری کوم مشران دی ته نمای افسر خان وو اغه څه کله مور بتا کې دا اغه یې الفاظ دا وسنا جنگ مونږ ته یو تر په ځنه شر پسند دی مغا دی کوي مو ته له ځکه شر پسند دی ته خو نه دی کوي په کور کې شر پسند کنټرول کې او دا څه شر پسند دی صدا غوښته نه دا چې کولی کور کې اور ولګي کی اځه ته پر چنور دا میزایل رتلو ځکه نور الا کو دا میزایل رتلو خو دې پر چنور بشندبانو بیا هم د سپرو د تحمل د شون سره مظاهره وکړه چې کهار تر مسایل پر چنور باندې راغلو کل هم پر چنور نه اخ شون سره حمله هغه په منه دي شي بشاره باندې ما غته وو پور دی یو دوا کور ته خپل مانځو کې کوم ټول شي دي چالو پنځه کور ته تیری جوړ شي یقین وسطا کدی پر چنور والا او په ځای بل ځای کې اندیشون سره حمله شوی وای ما د زړه د پرچو د ډوره صبر تحمل نه وکړ په پر جنور راو بیگا څو صبر کړی لري د دې څه خبر لري چې دا پاتې نشته یا امدن سوشل میډیا باندې کومه پروپاګاندا کوي نه مو بیگا ټول پر جنور والا او صبر تحمل کړی لري سکولونه لګې دي د میزایل اوسه مو صبر تحمل کړی لري پر جنور کورونه ولګې دي میزایل اوسه پر جنور صبر تحمل نه کور خسته وي اندای وی نه زنا عزت کی جان دی اتو کورو ایو کور ته دې 300 کور بشاره سره جان دی په کور باندې څه دا جان ختم شي ما شپه کوشش کړه چرګان ستونی له بشاره ته بشاره تراب نه شیا مشران راغلی دی بیگا بیگا شیا مشران بشاره تراب ته اول اهل سنت لکی ته لور دی او وی مو چرګا وډ زوالا بشاره ولی مو چرګا وډ زوال یار ہے غدار ہے غدار دہشت گردوں کا جو یار ہے غدار ہے حکومت کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے بیگا ایڈیسی وڈے زو دو کو ایڈیسی چھا سارا ہو ایڈیسی شیا ہو جرگے سارا ہو اب سسنا تا خبر آیا ہے تو کم اہل سنا دے بشاری والا کم جرگے ہو ممبر ہو یسین یسین اور سارا ہو جرگے سارا مسرا پہ ہو جائے کین اس تو ون لان دے فیصلہ وشوا مگا یسین جی مجرگے سارا لارو مگا یسین ای مجرگے نا وقت تو مرچے کے کین اس تو فائر شروع کو مگا یسین فائر شروع کو دستور اب سسنا تا خبر آیا ہے سره صبر ته مول دي ته زه تاسو سره لاړ شم ای تا کني ته در شم هیده پر ته جان باندې مخ دون اعتماد کرے دي خو بهر کې دا حقیقت کی جو څو کله خبر نه دي دا حقایق دا دي چې مو به بشری ته اهل سنت کلی ته راغلیو دا یسین مو سره لاړ دي یسین ر سره او ان دا یسین مو نمبر چې د خطر ریفایر شروع کړي جرګه باندې مو بیا صبر ته مول نه کور خسته دي دا دوسی نه لري دا بغیرتی نه لري بلکې دا د تغ خور امن د پاره قدم خسته شي دا دوسی واجب نه لري و الا جنگونه کوم دي
چونکه په یوه ورځ دغه سبب وطن خرابېږي مو صبر تحمل نه کار خسته دی مو امن غواړو مو مینه غواړو مو دغه خاورې باندې هر نشا دپاره سکون غواړو که د دغې خاورې امن د دغې خاورې مینه د دغې خاورې سکون کوم دی هغه یې دغه حکمران خلاص کړي ایک روپے کے تو مرشا تو مسالے حل میں مسالوں حل ہوں تم بلت رچی اگر چوک رچی اگر بان داری ذمہ داری مجھے گا پر گیر کیا ہوتا ہوئی نہیں خراشو خدای میں حیوہ کے کینوے پر گیر آکی نہیں ڈی سی آکی نہیں کول انتظامیہ کینوے مل کر تیتا کہ خوری کو مسائل دیگا ہوتا حل کوئی اندار ڈی سی لے سنن دیگا وہ ایمدی پر خلاف مائے احتجاج کرے رہے چشی واجہ نمک کرے رہے انتر جان وجہ زدہ جنبونہ کی تو اقدام وقت دی وجہ نہ مگر دیسے سے مزدی دشمنی نشتا دیسے سا مو مجبور کرو تو مو فیصلے نکی گی ما خو اہل سنہ جوڑے نتاری نہیں سرا تھا تار سمال کرے شا تار سمال کرے شا تو عمران دوز طلب تو متعدہ فیصلے کرے نمو وسان دا یو دیسے دے ایسے دے ریوین جو کم سٹاپ دے اگا میں تا پکار دے فیصلے ہو کی ما کتا گی خوری کے آمن ہوئی ما کتا گی خوری کے شیعہ سنی شیعہ شیعہ ہو مانتا پول مانتا اور والے نورا انشاءاللہ دے عبدالخالق پٹھان بھائی او کہ دمنا کندے غائم و قصاص تر بھی جان دیلی وکیان دی دغو خور سرمینہ دے دی انسانیات سرمینہ دے دی عبدالخالق پٹھان دے سورہ ملگری دی دی دغی علاقے پشندگانو سا ایوی اسلامی فریضے باندے دا عمال گئی دغی اسلامی فریضے باندے مجھے سر ملگری ہو مقتل ہم دے دغی خور آمن نخر پہو مغاڑو دا دغی خور آمن برقراری او بگا بل بگا فکن توری کردار ادا کرے دے اگا امن و محباب نالوا بل ایچ ندی کچو پروپیگنڈ کئی اگا دغی خور دخمان دے اگا دغی خور سر خیانات کئی کچو دشمن سره پروپاګاندا کوي چې هغه شیاو سنی اور ولګيږي زه بیا د عبدالخالق پټان به یو تر ملګری تاسو را جامه او شکر یاد کوم مو امن غوړو چې له حکمران ته توه وکیو د نصاب کړي